ملګرو سلامونه مې واخلئ. افسر افغان یم. پېښور ته راغلی یم او تاسو یقین وکئ ته به وایې که دا روډ کړهی دی او له پاسه نه د انور پسې چا اور بل کړی دی سړی پخېږي دلته. یو شاعر وایي چې ستا انتظار د سایبیریا د جیلونو نه یخ زه چې اور واخلم پېښور شم نو غزل ولیکم. خو زه پېښور ته ولې راغلی یم او څنګه راغلی یم؟ زما یاران په پېښور کې دي. اگر چې په شانګله کې داسې موسم و چې تاسو یقین وکئ چې د سړي ته اړو زړه نه کېده، خو چې لیونی شي سړی غر ته به ځي، چرته به ځي، یا چې ملنګ شي د بل در ته به ځي، چرته به ځي. او ستا تور کمیس راوړه څه دومره معما خو نه ده، سړی که ځي نو پېښور ته به ځي، چرته به ځي. هم په دغه غرض باندې راغلی یم. کویټه خیبر کیفۍ ته چې راورسېدم یارانو استقبال وکړو. زبردست د ګوړې چای حمزه د خوږ اشنا به درته څه صفت کومه، ګوړه چې له کمې ډډې سکې نه خوږوي. او بیا یو ګوړه شخصیت راشد خان راشد صاحب چې هغه یو کس ته وی چې ته خو افسر افغان ته وی چې ته ښکلی خو زه څه یم، هغه ورته وایي ستا مثال د ګوړې دی ته خوږ یې. نو ته دا ولې وی؟ دا محرومي دا احساسي کمتري نه ده په کار، هر څه ټیک ټاک دی، پوره دنیا ښکلې ده. راځئ ما سره د ملګرو سره به کښېنو. اشنا صاحب سلام علیکم. سلام ښه ټیک ټاک خوشحاله سوکاله. تاسو ته هم په خیر راغلی یم. راشد خان السلام علیکم. شاهد جانه په خیر ستړي مه شئ. السلام علیکم. خیر جانه په خیر ستړي مه شئ. دا چې زما د پېښور یاران دي، وخت تر وخت دیو سره موږ بنډارونه کوو، چای یو ځای څکو، لچهدارې پراټې خورو، بیا علمي تبادلې کوو، مباحثې کوو. دیو په خپل ځای باندې د علم د فکر غرونه دي. هر شخصیت په خپله شعبه کې په خپله څانګه کې ځان له یو زغل لري. نو دیو سره به خبرې اترې هم کوو، د راشد خان نه به شعرونه اورو. زما په خیر موجودګۍ کې آیا د راشد خان راشد غږ هغسې چابک پاتې دی او که نه دی؟ د پېښور تود تنور او دغه لمبو د ده غږ ټیټ کړی دی او که نه دی؟ او بیا په تیره د راشد خان راشد سوچ، فکر، انداز، آواز او رنګ څه وایي دا به اوس تاسو سره راشد زه مخامخ کومه. ډېر وخت وشو موږ چې هم د راشد نه لرې پاتې شو نو داسې زمونږ د ستار تارونه شاړ شي او د راشد سره بیا هغه رنګونه آهنګونه هغه خوند واخلي. خو د نننۍ مشاعرې صدارت به د باجوړ د سیمې پیژندلی نوم څوک چې ډېر خوږ شعر لیکي او استاد شاعر دی. باجوړ خو مې د دواړو سترګو تور دی، باجوړ د زیګرورو خلکو کور دی. اشنا صاحب به زمونږ د نننۍ ناڅاپي صدارت کوي. راشد خان راشد به شعر وایي، زمونږ شاهد افغان صاحب به شعر وایي، طاهر خان صاحب به شعر وایي، او که نور کم ملګرو لا شعر ورځي نو هغه راسره شریک کولی شي. اشنا صاحب ستاسو په اجازت باندې راشده د روایتو تر مخه به زه اول یو دوه درې شعرونه ووایم او بیا به تاسو وګورو، بیا به صدر صاحب ووایي. شاهد جانه شعر دی او بالکل تازه شعر دی، د واده نه پس شعر دی. اشنا صاحب وایي زه که ستا په تهمتونو کې راګیر شم، زه که ستا په تهمتونو کې راګیر شم، ګوره زه به د پښتون ولس نه هیر شم. زه که ستا په تهمتونو کې راګیر شم، ګوره زه به د پښتون ولس نه هیر شم. او چې په در کې دې له خپله حده تیر شم، زه چې ډېر شم زه به خامخا ګنډېر شم. چې په در کې دې له خپله حده تیر شم، زه که ډېر شم زه به خامخا ګنډېر شم. او ته دې خپله انا ختمه که ګلویشه، زه به ستا د هر احساس نه راچاپېر شم. ته دې خپله انا ختمه که ګلویشه، زه به ستا د هر احساس نه راچاپېر شم. او دا تودې ټپې سندره ژوند دی، دا تودې ټپې سندره ژوند دی، زه په ژوند ولې په مړو خلکو کې شمېر شم. او هم د دغې سره ډېر محترم دا خو د واوه داسې بې زړه وکړو، درې خیال دی چې دی به د واده نه پس د شعر لیکلو جوګه نه وي، د زړه نه واوه کوه. شاهد افغان صاحب که کوم شعر وایي کوم احساس شریکوي نو تاسو شریکولی شئ، هېڅ هم نشته دی. سمه ده، راشد خان ته به بلنه ورکومه چې راشد خان را سره خپل جادوګر غږ او نوې زمزمه څه وي هغه راته شریک. ډېره زیاته مننه کوم ستا چې ته رالې پېښور ته رالې او مونږ هسې هم چې کوم دی نو بې یاره ژوند څه وي داسې وي لکه چې بې خماره دغه سره چې کوم دی زمونږ د یارانو باندې اشنا صاحب ته ژوند راټول وي او ملګري یو بل سره بیا ژوند جوړ وي، ژوند کې نور هم ژوند پیدا شي. همداسې د راشد او وایي چې
د مینې دوه جوارګر دوه تاوانیان دوه لیوني په ټول پښتون وطن کې زاو جانان دوه لیوني نو اشنا صاحب دغه یو څو شعرونه به ډالۍ کوم ارشاد او دا چې کوم دی خاص د اشنا صاحب لپاره دی هغې کې لایق زاده صاحب کلام دی ارشاد ډېر خوند ډېر خوند بېلتا ژوند نه تېرېږي آها په رښتیا ژوند نه تېرېږي بېلتا ژوند نه تېرېږي په رښتیا ژوند نه تېرېږي په رښتیا ژوند نه تېرېږي اشنا اشنا ماحول کی اشنا اشنا ماحول کی اشنا اشنا ماحول کی اشنا اشنا ماحول کی ناشنا جونا تیری پر احتیاج نا تیری بلتا جونا تیری گی پر احتیاج نا تیری گی پر احتیاج نا تیری گی زړه د صبر کا لایکا زړه د صبر کا لایکا صبر ډېر ښه دی لایکا او صبر ډېر ښه دی لایکا صبر ډېر ښه دی لایکا په ژړا ژوند نه تېرېږي پر اختیار ژوند نه تېرېږي بېلتا ژوند نه تېرېږي پر اختیار ژوند نه تېرېږي تا خو ژوند دغسې تېر کو خو زما ژوند نه تېرېږي ډېره زیاته مننه کومه خوشحاله شوم چې راشد خان راشد لا ژوندی دی لا زلمی دی خدای دې دغه غږ دغسې تاند لري دغسې دې مست لري زمونږ د نننۍ ناڅاپي بانډار صاحب صدارت ډېر خوږ څنګه چې ما ووی د باجوړ د سیمې چې په دغه شعرونو به یې رابلم راشد خانه چې داسې په قسمت باندې د خوار پیدا کولم نو بیا دې ولې زه دومره هوښیار پیدا کولم او د ژوند په دې ډرامه کې څه کردار خو راله راکړه که نه هسې په نوم دې اداکار پیدا کولم ډېر محترم اشنا صاحب ته ولنه ورکړو مننه ستاسو افضل صاحب راشد خان شاید وایي نور ملګري تاسو مننه تاسو چې کله هم مونږ راشو نو دلته مونږ ته همدغه مینه میلاویږي او دغه زمونږ دپاره د ساه اخیستلو په مانند دي لکه چې مونږ کې بیا ژوند راشي او بیا ډېره مینه او احترام ډېره مینه او ستاسو دغه زیات څو پورې د ناڅاپي روایت دی دغه روایت چې کوم دی د افسر افغان پسې او داسې تړلی شوی دی چې زما خپله یاد شي چې دین کې هغه ورځې مونږ ودرېدو یو ناڅاپي وشوه نو هغې ته بره کیپشن و افسر افغانۍ مشاعره نو دا ډېر ښه یو ټرینډ دی ځکه چې ډېر په لږ وخت کې مونږ خو ځان نه شو یادولی خو بادبلا استادان افسر صاحب ځای بې ځای دقسې رانیولي دي او زمونږ دپاره خوندي کړي دي نو ډېر لوی خدمت دی زیاتې خبرې نه کوم څو شعرونه به ارشاد ډېرې معتبرې خبرې تاسو چا سند سره یاد شو هغه به ووایم چې اضطراب نه وي تخلیق د غزل چرته کي چې اضطراب نه وي تخلیق د غزل چرته کي تخلیق د غزل چرته کېږي شاعري چرته کېږي یاره لیکل چرته کېږي چې اضطراب نه وي تخلیق د غزل چرته کېږي شاعري چرته کېږي یاره لیکل چرته کېږي یو شعر دی چې ارشاد د زلفو تار به دې ساتم د تبرک دپاره واه ښه مې سره ده یاد تار به دې ساتم د تبرک دپاره تبرک دپاره د لیوانو د ګریوانونو ګنډل چرته کېږي ډېر ښه شعر دی یار ډېر ښه شعر دی یو ځل بیا زلفو تار به دې ساتم د تبرک دپاره د لیوانو د ګریوانونو ګنډل چرته کېږي او ته محبت کوه د چا نه محبت مه غواړه ته محبت کوه د چا نه محبت مه غواړه
د خدای سعادت دغه روزګار په بدل چرته بیرته کیږي. واو تو محبت کوا واه واه و واه جانا محبت مغواړه هاي هاي د خدای سعادت دغه روزګار په بدل بدل چرته چرته کیږي. کیږي یو هاي. نقطه ده چې آشنا شاعر یې پیدا کړی و مین یې هم کړم آها اشنا شاعر یې پیدا کړی و مین یې هم کړم آها. بغیر د مینې نه سندرې ویل چرته کیږي. آها. ډېره واه مننه. واه اشنا صاحب ډیر زړه پورې ډیر اله ډیر زیات خوشاله شوم یو خو د اشنا صاحب خبرې ډېرې درنې خوږې وې او دوی چې کومه ستاینه وکړه یقینا چې د استاد د خولې نه دغه خبرې زما لپاره ډېرې محترمې او معتبرې دي د درویش روخان صاحب په دغه شعر به نننۍ ناڅاپي ته د پای تیږه ږدمه چې مړو ما مازغه مې د خپل فکر پیروکار ته وقف کړي که مړو مو ګردې مې یو بیمار ته وقف کړي خپل کورباب سر افغان ته اجازت راکړئ خاد آباد او بریالي اوسئ